راغلم بس حجي صاحب بدل راشي دغه زبو کینو دا بار زبو خوي السلام عليكم وعليكم السلام څنګه چل نه راته کینا دې څه کینا دې کینا څنګه شي پر د سیدا چې دا خبره وادي مشرانو او په کور کې زه आवाज یم دا چې او جوړونې والا او ما ته ډیر زیات تکلیف وي ما وی چې زه بخپل راځم چې سب سره خبره وکم نو اجي زه په وخت ریږي دا سومه دا پهلما په لارو کې کتلی و چلو کې وړاوه اوس بلې شي وي خبر شي چې کسان تیره تی وي دا بوش وي ما وی چې اسین دی ور کړی شه دا حجی صاحب کا ما ته راګې نو دا زندگی مو وسې شي تا عزت زما عزت یو دی چې مخکې سړه موسم روان ده او بل زه کور کې یوازې تنها ناسوم ځان ته د ژوند رانه ډېر تنګ شوی دی باقي تعلیم مې ډېر کړی دی ښه پیسه دی را سره خو کله یو دیوال ته ګورم کله بل دیوال ته ګورم نو بالکل ټیم مې نه پس کیږي سارا نو حجی صاحب څنګه تا به څه خیل وي آخو تا لیر شوی مشه خو ما وختي خرڅه کړي